ټول انتظامات نیول سوي دي اتفاقیه موټر ولاړ دی اختر دې مبارک په خیر یې شه ساجدا بجبين ماشاءالله خلک سوکا سره روان دي ډېر ښه خوند یې وکړ ډېر ښایسته تدابیر وو درځه نو دغه مخامخ جاده چې ده دا کور وګرځي ماشه تاسو ټول میوه ټولوي السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل دې بیا تاسو ته د نیکمرغه لوی اختر ډېر مبارک وي نو راغلی یم د ډاکټر صاحب سره مې ماخستن واده کړی و مال د اختر لمانځه ته به یو ځای په ګډه ځو نو دا ډاکټر صاحب ته مې ځان را رسولی دی د خیره سره تر هر څه له مخکې به د ډاکټر صاحب سره د اختر مبارکي وکړو نو بیا به د خیره سره ځو د اختر د لمانځه دپاره اختر مبارک روژې کړي دي فاجعه مې په غازیان خدای دې موږ هم نصیب وکړي حج ته ولاړو نو بس دا د ماشاءالله ډاکټر صاحب خو ډېر ښه داسې ګیټ اپ برابر کړی دی لاسي غاړه لاسي پټو بېشکه ولا نو ما تا خبره سره کړې وه چې وختي راځو نو تا ولې ځان مو برابر کړی ما سترګه هم نه ده پټه کړې تر دا اوسه ټوله شپه مې سترګه نه ده پټه کړې بیا چې د سهار خواته زه بېدېدمه هغه دا د کوڅې کوچنیان سره راووته بالا نو دغه کیسه وه نو ډاکټر صاحب کالي دې ډېر مبارک ستا ته دې مبارک دا زما د کالو په باره کې څه ووایي هغه مې مخکې یادواري وکړله ما ټول حساب ریپور ودانس جنابلات یو ښایسته ډیزاین انتخاب کړی دی صدري سره د کالو ډېر ښایسته ډیزاین ده وروڼو په آینده کې داسې جوړه کړلې جوړوو انشاءالله تعالی نو راځئ د خیره سره وخت به نه نیسو ځو دا د زابل ولایت کې به د خیره سره سږ کال د لوی اختر لمونځ ادا کړو د خیره سره راځئ راځه ډاکټر صاحب ماشاءالله بس د اختر ښکلی سهار دی دغه زما د یو ملګري کور دی ویني نو بس خلک روان دي هغه مخامخ چې دی دا د زابل ولایت بلاحصار دی نو موږ چې روان د خیر سره د زابل ولایت هغه عمومي عیدګاه چې ده هغه ته روان د خیر سره زه یم ډاکټر صاحب دی ستا دی ماشاءالله زیاته اندازه خلک را روان دي نو دوه درې ځایه ټاکلي دي په زابل ولایت کې او دا چې ده دا هغه عمومي د عیدګاه مسجد دی نو اوس د خیر سره زه ورځمه د دغه ځای خو بله یو شاټ ماټ درته ونیسو دننه که چیرې اجازه وه خو وبې نیسو که نه نو د خیره سره بالا به خپل لمونځ ادا کړو نو بس دا د ماشاءالله ټول انتظامات نیول سوي دي اتفاقیه موټر ولاړ دی الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي استاذي ما شاء الله نو بس دا دی ماشاءالله د اختر لمونځ وسو بس ماشاءالله په زیاته کچه خلک راغلي و دا د روان دي د اختر لمونځ وسو د زابل ولایت دی ډېر د امن په فضا کې نو ډېر خوند یې وکړ نو
تاسو هم تکبیرونه مه هېروئ تکبیرونه وایاست د اختر په شپو او ورځو کې ډېر زیات ثواب لري ماشاءالله تاسو به نو د خلکو ګڼه ګوڼه او ازدحام وینئ چې زیات دی نو موږ هم دلته لوړ ورته ولاړ یو نو ډېر ښه خوند کوي ماشاءالله نو یو ځل مو بیا د لوی اختر ډېر ډېر مبارک سي اقصا مبارکي ورته ووایه د ټولو د اختر مبارک سپاهیانو غازیانو کې حساب سي ماشاءالله څوک کچ نه تللی خدای دې نصیب وکړي زموږ سره نو ماشاءالله موږ پر ډېر ښه وخت هم راغلو ډېر ښه وخت راغلو لمونځ مو راسه تېر شوی ځکه لمر ته مو ډېر انتظار هم ونه کړ بلکل صدرۍ خو نو ما ډېره ګرمي وه دغه کمرمین ته په لاس ورکړې هغه ته مالتې ونیسه بس ماشاءالله خلک سوکا سوکا سره روان دي نو دا بیا د زابل ولایت بل ایثار دی نو بس موږ هم ورته ولاړ یو تر هغو چې دا راشو کش ختمیږي نه ځمه نه او دغه مخامخ لار چې ده د زابل ولایت د ولایت مقام ته تللې ده دا مخامخ لار ځینو دوستانو چې اخترۍ نه یې کړی یا ورباندې ناوخته سوي نو هغه کولی چې دلته دا دې وینې اخترۍ رانیسي دا دې ولاړ دی نو موږ خو لا ښي په پښو راغلي د موټر مشکل نشته را سره او دا مخامخ ګنبد چې معلومیږي دا د زابل ولایت مرکزي جامع ده دغه د ایدیکا جامع ده د زابل ولایت څه شي نو دلته دا د یو دغه هم شروع ده د اختر مبارکیانې او انټرویو ده نو کشکې زه مو راغلی وایم انټرویو مې سره کړی وای ډاکټر صاحب یا اوس څه کوو موږ دغه رقم صحیح نو ماشاءالله ډېر ښه اهتمامات نیول سوي وو ډېر ښه خوند یې وکړ ډېر ښایسته تدابیر وو بس موږ هم راشوه سو د خیره سره یو څه به لا مخته وګرځېږو بیا به وروسته دغه اتفاقیه هم راوستل سوې وو درځه لندۍ دی ډېر دی لندۍ سږ کال بیخي زیات دي سونه وشان یا ارزانه دي نو دغه مخامخ جاده چې ده دا کړلې ده د زابل ولایت مقام ته دا خواڅه موږ رالو وینې ده دا لوړه ځای د موټر له کابل ته روان السلام علیکم جوړ په خیر اختر دې مبارک په خیر یې ښه تکلیف ډېر وبخښئ ماشاءالله ډېر ښه خوند یې وکړئ ماشاءالله ما او ډاکټر صاحب هم روانې ښه پر طبیعت ډاکټر صاحب اوس چای خورو یې واریاوه ما لا بیا هم د غونه یو څه دغه وخوړې چای ما وخوړلې نو ځو ستۍ کره ځو که زموږ کره ځو زموږ کره لاندې ښه نو خو د اختریانو سیزن هم دی نو بالا اختریان هم ملالېږي کور هم ډېر دی زموږ کار هم ډېر دی یا نسته نو څوک دي دا غاو در شاغه ما نو دا سپین کالي ته لږ ستا زما په خانه اړول دي دا زما سپین کالي نو توخي صاحب دا ډاکټر صاحب دا د کالو سره دونه ظلم کوي ته وینې زه صحیح دا دی نو بس دا لاره که چیرې بیا زابل ولایت ته رالې د ډاکټر صاحب دی کور درڅه ورک و نو دغه لار د ډاکټر صاحب دی کور ته تللې ده په دې کوڅه کې یو ځای دی د ډاکټر صاحب دی کور نور یې در ښیم نه ماشومان بس په کور وګرځي ماشتاستول میوه ټولوي دا و زموږ د اختر د سیریز د اختر د لمانځه یو ولاګ چې د زابل ولایت کې مو درته جوړ کړئ نو خدای پاک دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی نو بس د اختر سیریزونه را سره تعقیب کړئ د خیره سره د میلې هم پلان لرو او ښایسته ښایسته ولاګونه درته جوړوو تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای